أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. قرآن پاک دا اللہ تعالی کلام دے، دا اللہ تعالی کتاب دے، او پا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے دا وحی پا ذریعہ باندے نازل شوے دے. دے وجنا دا وحی پا بارکے یو سو خبرے ضروری جگہ یادی شی. ہر مسلمان پدے بانی پوئے گی کہ انسان دے دنیا تا راغل دے نو دا جنگ او مرگ ٹول آزمائش او امتحان دے. دی دنیا تا دا انسان راتگ برائے امتحان، بیا پدے دنیا کے پدے انسان باندے سو ذموارے او فرائض راضی. دے بدا خپل فرائض او دا خپل ڈیوٹی اکی نو دا تمام کائنات دا دے انسان خدمتگار دی. دے وجنا پا دنیا کے دراتلو نا پس دا انسان دا پارا دعا خبر ضروری دی. دو خبر دو کارونا دے انسان دا پارا ضروری دی. اول دا خبر کے دا انسان دا دے تمام کائنات نا او سو سزنا چی دے کائنات کے پیدا دی دا دینا پا صحیح طریقہ باندے کار واخلی پیدا واخلی. اور دویم خبر دا چی دا کائنات کے دا تمام مخلوقات با پا کم طریقہ استعمال کی کہ خالق دا کائنات پا کے در رضا و خوشحالی. نو دا دے دو خبرو دا پارا دا علم ضرورت دے. ترکمی چی یو انسان تا دا خبر نی معلومہ چی دا کائنات سشیرے، دا دے حقیقت سشیرے، او دا دے خواص خاصیتون و پیدے سری، نو تر اغی پورے دا انسان دا دے دنیا دا دے مخلوقات و نا پیدا نشی اغشتے. دے مدا خبر چی نی معلوم شوی چی اللہ پا کم خبر رضا کیگی، کم کارونے خوخ دی چی اغا اکما، کم بانے خفا کیگی، کم نا خوخ دی چی داغی نزانو ساتم. نو اللہ پاک دا انسان پیدا کولو نا پسو دی انسان لا دا علم درے لارے پیدا کری دی کہ پدغ دریو لارو باندے دتا علم حاصلی گی کہ دے با سرنگ دا کائنات استعمال کی اور سرنگ اللہ برضا پاتشی. نو دا علم لارے دری دی. اول حواس خمسہ پدے انسان کے اللہ پاک پنزو قوتنا پیدا کری دی. انسان لے سترگی ورکڑی دی نو پدے سترگو دے لیدل کئی. نمبر 2 دلے غوگونو ورکڑی دی پدے غوگونو اوریدل کئی.
او خلی ورکڑی دا پدی خلی کے جبو نور پرزیری چی پاغی دے خون معلومی ذائقہ او لا سوختی والا ورکڑی چی پدی باندے دے یخ گرم اوار زگ سخت و نرم دا معلومول کئی پوزے ورکڑی دا پدے پوزے باندے دے خوشبو او بدبو محسوسی نو دا پینزشو دیتوی حواس خمسہ پینز حسنا پدے معلومات کیگی یو دا علم لارا حواس خمسہ درم دا علم لارا عقل لے او درم دا علم لار وحی لا نو انسان دیر خبرے دا حواس پا ذریعہ باندے معلومی اور دیر خبرے دا عقل پا ذریعہ باندے معلومی او کمی خبرے چے پا حواسو او پا عقل نہ معلومی گی دا غیر پارا دا وحی ضرورت تے اور بیا دا دری لارے دا علم دا پا ترتیب باندی دی دا ہری او دا پارا خاص حد او یو مخصوص دارے کار دی چی دا اغین مخ کے بیا دے کار نکی نو کم سیزنا چی پا حواس خمسو معلومی گی ناغا صرف پا عقل بیا نہ معلومی گی مثال پا طور باندے دیوال تر اکتل نو پستر گو دے معلوم اکرلا چی دا دے دیوال رنگ سپن دے دے رنگ ورکڑی دے او سپن رنگی ورکڑی دے نو کتستر گے پٹے کے نو پا عقل نشی معلوم ہو لے چی دا دیوال رنگ سپن دے کستر گے دے پٹے کے نو دا پا عقل نہ معلومی گی چی دیوال سپن دے او کتور دے دارنگے دا کم سیزنا چی پا عقل بانے معلومی گی ناغا صرف پا حواس خمسو نہ معلومی گی مثال پا طور تا پستر کو گورے دیوال تا لے اوکتن نو پستر کو دیلے پا لاس کے با اوکتا کیا وار دے اوکنرے نو دا سترگو او دا لاسو دا دے قوتنا نہ معلومی گی کہ دا دیوال بچا انسان جوڑ کری دا پا عقل معلومی گی کہ دا دیوال پا خپل نگے جوڑ دا چا جوڑ کرے دے گلکار مزدور پہ کار کرے دے نو پا حواسو دا نہ معلومی گی کہ دا دے دیوال جوڑون کشتا دا پا عقل دے معلوم کو نو حواس خمسہ چی ترکمی پوری کار کئی نو اگر دے کہ عقل کار نہ کئی اور چی کم دے حواس خمسہ برک او لگئی نو دا اگر دے نا عقل رفتار شروع کی بیا دے عقل رہنمائی محدود دا یوزے کہ بے عقلم برک او لگئی مخ کے بکار نہ کئی نو بیا دا دریمی لارے دا علم ضرورت پیشی گی مثال پا طور دا جماعت دا آبادی دا ڈیرہ خشترا پستر گو دی اولی دلاو لاس دی پی اوو نو پا عقل دی معلومہ کچی دا گلکار و مزدور و ترکان و قسم قسم خلق پدے کے لگی دلی دا جماعتے جوڑ کری دی نو ستا حواس خمسو او عقل تردی پوری کارو کو اس دا بسرنگ استعمالی گی پا کم طریقہ با دا آبادی استعمالی گی کہ اللہ پا کی رضا شی پا کم طریقہ دے نہ استعمالے اللہ ناراض کی گی دے دے کہ عقل کار نہ کی بعض بندہ وہی چیز اصلا محال پا کڑا گڑے پیسے وکی خلق براجی و پیسے ورکی دا عقل بیکارا دے
نو دا وحی په ذریعه معلومیږي چې دا جماعت دی، دا د خدای کور دی، دا به پاک ساتي، دې کې به عبادت کې الله به خوشحالي. نو کوم ځای کې چې عقل برک ولګو نو د عقل نه مخکې د انسان د علم لپاره چې د کومې خبرې ضرورت دی، د انسان د سوالاتو جوابات چې انسان ته ښیي، نو هغې دپاره چې کومه ذریعه الله مقرر کړې ده هغې ذریعې ته وحی وایي. او بیا د دغې طریقې لپاره الله په خپلو بندیانو کې ښکلې ښکلې بندیان منتخب کړل، مقرر یې کړل، هغې ته پیغمبران وایي. او دغه پیغمبرانو ته الله خپل کلام نازل کی، دغه کلام ته وحی وایي. بیا وحی په مختلفو طریقو باندې پیغمبر علیہ السلام ته راتلا. حدیث مبارک کی راغلی وی، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی، حارث ابن حشام رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کو یہ پتا وحی سنگ نازلی گی. یہ پیغمبر علیہ السلام کو فرمائے کہ کل خماتا د جرس پشان پہ آواز اوریدی شی، د جرس پشان آواز. او دا وحی دا صورت او دا طریقہ زما دا پارا دا طول سخت او گرانا دا چې کله دا سلسله ختم شي نو په دغه آواز کې چې ما ته څه ویلي شوي وي ما ته یاد شي، او کله کله فرشته زما مخې ته د یو انسان په شکل کې راشي. دا دویمه طریقه شوه. دې حدیث مبارک کې د وحی آواز د جرس د آواز سره مشابه کړی دی. نو د دې دا مطلب دی چې د وحی آواز د جرس د آواز په شان مسلسل وي، منځ کې کټ کېږي نه. دویم وجه دا ده چې د جرس آواز چې دا غږیږي نو د آواز اړخ نه معلومیږي چې دا د کوم اړخ آواز را روان دی. نو کلام الہی کې دا خصوصیت دی چې د دې جهت نه معلوم، طرف نه معلوم چې د کوم اړخ آواز راځي، بلکې د هر طرف نه آواز را رواني. نو د دې کیفیت په دې ارسو پوهیږي نه چې پوهیږي په نن پیغمبر علیه السلام د پوهې دپاره وفرمایل چې د جرس د آواز په شان کې ما ته آواز کېږي. او دا طریقه د وحی پیغمبر علیہ السلام باندې به ډېره ګرانه وه. عائشہ بی بی فرمایي وی په سخت ژمي کې په پیغمبر علیہ السلام داسې وحی نازلېدلو وخت کې به خولې به پرې راغللې. چې کله به د وحی سلسله ختمه شوله پیغمبر علیہ السلام به د خولو نه جب جب، او کله کله د وحی نازلېدلو په دې طریقه کې ساه به بندېده را بندېده، او مخ مبارک رنگ به بدل شو، د قجرو لخته چې اوچه شي څنګه زیړه شي دقسې زیړوالی به م راغی، او دا غاښونه به یو بل پورې ګړبېدل، ګړګوزې به راللې، او خولې به دومره وې چې داسې غټې غټې قطرې ساس کې خولې به تتلل. د وحی دا کیفیت بعض وخت کې به دومره سخت و چې که پیغمبر علیہ السلام په څاروي سور و که په اوښه سور دی نو د بوج د لاسه به دا اوښه کېناستله. او یو ځل پیغمبر علیہ السلام خپل سر مبارک د زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ په پتون باندې ایښی و ملاستو، او دغه وخت کې
وحی نازلی دل شروع شو. زید رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وی زما پا پتن دومر وزن راغی چی ماوی چی قریب دا چی پتن بمی مات شی. کل کلا دا وحی دا آواز خواہ کی نور و کسانو بہم محسوسو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی پیغمبر علیہ السلام بانے چی کلا وحی نازل دلا نوی مخ مبارک سرزنی ازدیو ما دا شاتو دا مچو بنگار غند میں اوریدو خواکم دا آواز اوریدو شو خو بل سوک با پی پویدل نا. دے طریقہ کے بچا سوک لیدل نا کہ جبرائیل علیہ السلام راغل لے پیغمبر علیہ السلام تا وحی کی. جبرائیل چالی دنا خو کل کل بدا شو کہ جبرائیل با انسانی شکل کرا گئے. نو اس انسانی شکل کرا لئی کل و ناشنا شکل کرا گئے چابم نپی جندر. حدیث جبریل تا احادیث پا کتابوں کی مشہور حدیث دی. جبرائیل علیہ السلام دا یو ناشنا میلما پا شکل کراغی تک سپین جامع اغسطے تک تور ویختے پاک صاف راغ پیغمبر علیہ السلام سرکے ناستا لکہ من چی دا اتحیات پا شکل کینو دقا سی جخت کے ناستا. راوی وی من نپی جندو یہ پیغمبر علیہ السلام نے سو تپوسن اکرل اور پیغمبر علیہ السلام جواب ورکا اور دا ہر جواب تبے تاریخ دیا ہوئے. من حیران شو چی سوالم پخپل کے پا جواب باندے تصدیقم کے چی رشتیا دے ہوئے. بیا رخصت شو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی وی دیر وقت تیشنی پیغمبر علیہ السلام مانا تپوسو کچے دا سائل دے اوپے جند میں چا اللہ و رسول خپی گی وی دا جبرائیلو تاسو تے دن ستاسو خو. نو دے حدیث مبارک کے جبرائیل علیہ السلام یو ناشنا شکل کے راغی چام نہ پی جند پیغمبر علیہ السلام خبر ورک چا دا جبرائیلو او کل کل و اشنا شکل کے راغی. دحیت الکلبی یو صحابی دے دیر خشتاو دے چی با پیغمبر علیہ السلام لراتا نو دا ترخ پا جیب کے بے قجوری روڑی وی نو دا پیغمبر علیہ السلام نصیب رانل اغیر پا قجور عدد کریو اغیر بوتے کاکاجی قجوری رانو دا با دا ترخ دا جیب قجوری رویستے و ما شمانو لبے ورکولی حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما تا کلا باغویم پا جیب کے لاسو تم با قجوری بیزان لرستے نیوزل جبرائیل علیہ السلام دا دحیت الکلبی پا شکل کراغ پیغمبر علیہ السلام سرناستو او ما شمانو چی دلرینو پا من درالل او بس پا جیب باندے حملو که کاکاجی قجوری رو باسا ویچی پیغمبر علیہ السلام خیال شو وی مہ هذا جبریل مکوے وڑو دا جبرائیل لے دحیت الکلبی نلے نکل کل اشنا شکل کے براتا نو بہرحال جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل کے براتا وحی روڑلا دا طریقہ دا وحی دا آسانوا دا غلو منے گرانا والیوا پیغمبر علیہ السلام بشر دے دا بشریت نوا ملکیت تور وڑے دا ملک پخپل شکل جبرائیل پخپل شکل اور پیغمبر علیہ السلام با دا بشریت نا ملکیت دا فرشتو صفت تور وڑے دا بگرانوا اور دا دیمہ طریقہ دا سوا کہ پیغمبر علیہ السلام خپل پا بشری کیفیت کے خو جبرائیل با دا ملکی صورت نا بشری صورت تراوڑے دا التبا ملکیت با محوشو پا بشریت کے پیغمبر علیہ السلام تبا دا آسانوا او کل بدا سوشو کہ جبرائیل دا فرشتوں پا شکل کی پخپل اصلی شکل کے با راگے دا انسان شکل کے نا اس دا سے کہ جبرائیل پخپل شکل
پیغمبر علیہ السلام پخپل کیفیت باندھے پا تمام عمر کی صرف درے ذل ادا شوی. یو ذل جبرائیل علیہ السلام تا رمن پیغمبر علیہ السلام کو فرمائل وی جبرائیل دا فرشتوں پا اصلی شکل کرا تزانو خیا ستا اصلی شکل. دا خبر یاد ساتا کہ 1,24,000 پیغمبرانوں کی یو پیغمبرم جبرائیل پا اصلی شکل ندی لی دلے, صرف زمن پیغمبر علیہ السلام لی دلے. نورو پیغمبرانوں جبرائیل پا اصلی شکل ندی لی دلے, انسانی شکل کے براتو. خزمن پیغمبر علیہ السلام تا جبرائیل پا اخبر اصلی شکل کے دان خولے دے لی دلے دے. یوزل پیغمبر علیہ السلام مطالبوں کہ جبرائیل اصلی شکل کے زانو خیا نو محل اجیات تا وی روزہ حرم شریف میں باہر اویستو محل اجیات تا اس کو دیر آبادیانی دے گا وقت کی آبادیانی نوے وچی محل اجیات تا ہوا تو جبرائیل علیہ السلام اور پیغمبر علیہ السلام دوارا ناگانا جبرائیل علیہ السلام دا فرشتو شکل تزان وارو وی دا آسمان دا لمن طول دا غپا وزر و پٹ شوی اور پیغمبر علیہ السلام او قتل بے ہوش را پری وطا بے ہوش شو. جبرائیل بیا انسانی شکل تا فوراً راوڑے روچت ایک اخپل زر پوری جفتونی وہ ویز جبرائیل موت رسول اللہ جبرائیل استادا وزر خودی رزیاتے وی دا آسمان لمن طول پٹ اکرلے ساسو وزری لی ویزا ما شفق سوا وزریو ہو دا خودیر زیادی دی دا اللہ محبوب ہوئے دا خوئی ایلے بلے شفق سوری دا میکائیل خوش 15 وزری دی 15 دا سی دا نورم لیری دی. نو دے کہ پیغمبر علیہ السلام جبرائیل اولی دو او دیم شب معراج شی پا شب معراج کے پیغمبر علیہ السلام بانے سروب داب نراتا اگر زمینی ماحول نرے اسمانی ماحولو برا اور درین دا نبوت پا بالکل ابتدائی زمانہ کے مکہ مکرمہ کے لیدلی. او کل کل و پیغمبر علیہ السلام تا وحی کے دلا براہ راست بلا واسطہ منز کے سو واسطے نوے الہ العالمین پخپلا ہم کلام شو منز کے واسطے طول دنیا یو طرف تا حسنم خبر ندی او الہ العالمین او رحمت للعالمین یو بل سر خبر اتری کی اشارات کی خبر اتری دی دنیا و ما فیہا کی خبر دی. دا شرف پیغمبر علیہ السلام تفحالت دا بیدارے کی صرف یوزل دا معراج پا وقت کے حاصل شوی دی منز کے واسطے نوی اللہ و رسول اللہ خبر کولی. او پینزم طریقہ دا واحدہ سوا جبرائیل علیہ السلام اخکار شوی نلے مخامخ راگلے نلے او پزر مبارک کے بے وطا خبر وروا چولا دا دا وحی کیفیت شو و دے جبرائیل تا بسند وحی کے دلا دا خود جبرائیل علیہ السلام تا جبرائیل علیہ السلام با پیغمبر علیہ السلام تا وحی روڑا جبرائیل تا سنگ وحی کے دلا داغی طریقہ دا وچی اللہ پاک بحکمو کو جبرائیل علیہ السلام تا دا لوح محفوظ نا دا قرآن صحیح سبدتا ملاوی دلا
نو خاص مقرب فرشتے اگر پا ہوش کے وے اور دا نور طول فرشتے با بے ہوش شلے اور دا بے ہوشے پا حالت کے دا اقبل وزر بے پا اسمان باندے را خلاص شوی وی دا سے کرلارے بوشو لکہ زنجیر کے پکانی راکا گیو آواز کیلی نو دا فرشتو دا وزر را خلاصے دو سربا دا زنجیر را اقلو آواز شو فرشتے با بے ہوش شلے اور جبرائیل علیہ السلام تب وحی اشلا اگر وحی سلسلے کے بختم شلا دا بے ہوش فرشتے بہوش کے راغ للے دیو بیاتا پوس کو مالا قال ربکم ستاس رب سو فرمائل قال الحق حکمی چی ہوش کے ناغیبت حق فرمائل جبرائیل ببیارا روان شو دا اللہ محبوب تبراتا دا قرآن نازل دل دنیا تشوی دی نو دوزل شوی دی اصل قرآن پا لوح محفوظ کے پروت دے بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ دا کلام الہی دی او دا ازل پا لوح محفوظ کے پروت دے بیا دا لوح محفوظ نا دوزل نازل شوی دی یوزل طول قرآن طیو وارے دا لوح محفوظنا بیت العزت تراغے بیت العزت تا بیت المعمور اموی بیت العزت او بیت المعمور پا مکہ مکرمہ کی دا اللہ کور دا بیت اللہ دا اغی دا پاسا پا ملی اسمان کی چکم دا فرشتو کعبلا اغی تا بیت العزت وی دا عبادت زیر پا اسمان کی کدا اغی اسمانی کعبینا گلکار سال راز ورن کر نو ٹک زمن پا کعبہ دا پاس را سال رازی دنیا کے چکم کعبہ دا پاگے برابر کدا برن سال را کشو اسمانی کعبینا زمن دا دنیا پا کعبہ دا پاس را سال رازی بل خوابہ ندی دا سے بالکل پیو سید کے پراتے دی نیوزل بیت المعمور و بیت العزت تنازل شو او دا نازل دل پا لیلت القدر کری انا انزلناہو فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شہر دا ظلم یاشتنم بہتر دا تو قرآن نازل دل پا کشی اور دویم ذل دا طول قرآن پا مزا مزا لگ لگ دا ضرورت مطابق پا مزا مزا دا ضرورت مطابق با نازل دا پیغمبر علیہ السلام تا تقریبا 20 کالا کی نازل شد دا پرنبی ذلبان نے بیت العزت ترات لل پا دے کہ دا قرآن رفات شان تا اشارہ را کہ دا یو دیر اچت کتاب دے فرشتوں تا اللہ خی کہ دا آخری کتاب دے کہ دا اہل زمین دا پارا مکمل ضابط حیات دے اور دوزل نازل دل پا دے کہ دا خبر مخلوق تخول لی کہ دا کتاب دا ہر قسم شک شبین بالا تر دے یوزل دا پیغمبر علیہ السلام پزل مبارک کے دے یوزل پا لوح محفوظ کے دے اور یوزل دا پا بیت العزت کے دے یوازی دا پیغمبر علیہ السلام زل مبارک کے ندے ندینا علاوہ پا دو زینوں کے پروتے بیت العزت اور بیت لوح محفوظ پر امید اللہ پیغمبر علیہ السلام تا ظلم مبارک تکے آغاز کی گئی دغ وقت دا پیغمبر علیہ السلام عمر پورا سلویخ کالا او دا نازل ایدل ہموی پا لیلت القدر کی شوی اگر بنیم پا لیلت القدر کی دی خدا بتدریج پا 30 کالا کی چی شورو کے را دا ہوئی لیلت القدر کی دی پا رمضان کی بعض روایاتو کی راضی چی شورو دا دے پا اویشتم پا اولسم رمضان بعضی کی نورلسم رمضان بعضی کی اویشتم رمضان
اور 24 رمضان رشتہ رٹوڑو نڑندے کم آیات نازل شو پیغمبر علیہ السلام کہ دا سلویخ تو کالو دا سی رشتینی خوبون بے بیدل او دا زان لوالی او دا خلوت دا عبادت شوق پیدا شو غار حرات بے تشریف اڑو او پشپوش کو با التو عبادت کے با مشہور یو رز پدا دی غار حرا کی دا اللہ دا طرف نا فرشتہ راغللا او ربے وطنا خبر اوکلا اقرأ قولنا پیغمبر علیہ السلام وطے ما انا بقاری ز قاری نیم ذرا ترغار است زانتے نزدے کسوری ورکو او بیا پری خطے اقرأ قولنا ما انا بقاری ز قاری نیم بیا زان ترا نزدے کو او خزوری ولا ورکو زمر زور کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما تکلیف محسوس کو اور بیا پر خمراتے کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما علم دا پینزو آیات نازل شو دا بالکل ابتدائی آیاتو نری دینا پس دری کالا دا پارا سلسلہ دا وحی بن شلا او دا زمانے تا فترت الوحی زمانہ ویلی شی دری کالا پس بیا فرشتہ غار حرا کی راغ للا دزمک او دا اسمان پا منس کی اخکارا شلا او دا سورت مدثر آیاتو نے ابورن بیا وحی جاری شلا قرآن پاک کی را سورتون چی شروع کی گی نو پاول کی و تلکلی کی مکیتن یا مدنیتن نو دا مکی سورتون ستوئی او مدنی سورتون ستوئی آسان و مختصر خبر دارا کہ دا ہجرت نمخ کے کم سورتون آیاتون نازل شوی دی دغی آیاتون او دغی سورتون تام مکی وی او چې د هجرت نه رستو نازل شوی وي نو دې ته به مدني وي هر ځای چې نازل شوی وي دا نه چې په مکه کې نازل شي نو مکی وي او که په مدینه کې نازل شي نو مدني وي چې د هجرت نه مخکې نازل شوی وي نو دې ته به مکی صورتونه وي اگر چې هغه د هجرت پا سفر کے پلار مدینے سر بنازل شی خدا مکی دی خوچ مدینے منوری تو رسیدل اور آغینا پس آیاتون نازل شو اگر کاغا پا مکہ کی راغلی وی امبا مدنی وی الیوم اکملت لکم دینکم دا پا عرفات کے نازل شوی وی و مدنی وتوی تقریباً درش کال کے قرآن پاک نازل شوی دی جبرائیل علیہ السلام بکل دی ورکوٹی آیات دا پارا مستقل نازل شو او کل ورکوٹی آیات نا دا یو آیات دا یو ورکوٹی جز دا پارا با مستقل راغی غیر اولد ضرر دا دی یو لفظ سورت نساء دی یو ٹکی لراغلی جبرائیل غیر اولد ضرر او کل کل یو لوی صورت ابے روڑا جبرائیل براغی صورت انعام لوی صورت تی پیوزل نازل شوی دی او غیر اولد ضرر یو ورکوٹ ٹوٹر دیلم مستقل راغلی دی نو دا لگ لگ قرآن ولی نازلی دی پیوزل روح کتابی ولی نورکو لکہ موسیٰ علیہ السلام لے روح تورات ورکو ویراش کوہی تورتا یو چیلو لگاو بیا راشه چی کتاب درکم چیلو لگولو بس ولی بیا کتاب ورکم سلوی خورده تیره که چرا تخکلی کتابی راولو زن سر نو خودگا سبی پیغمبر علیہ السلام لمرو قرآن ورکم چی داوالا امت تلی بیانوا وی دا سوال کافرانو کرو پیغمبر علیہ السلام توی وی پیوزل قرآن ولی نازلی گی اللہ داغی بیان فرمائی وقال الذین کفروا
لولا نزل علیہ القرآن جملة واحدہ کافران وی پیوزل باندہ قرآن ولی نازلیگی اللہ فرمائی کذالک لنثبت به فؤادک دقا سے لگ لگ بے نازلو ما چستازر پہ مضبوط کما چا قرآن لگ لگ رازی پتی تیرش کا لکی دا موقع مناسب رازی نو دا پیغمبر علیہ السلام زر پہ مضبوطی گی نو پا لگ لگ نازلے تو کی یو فیدہ دادا کہ پیغمبر علیہ السلام خو امیو ان پڑھ لکل لستلے نوزدا نکا پا یوزل طول قرآن نازل شوئے نو دا دیر یادول دا بگرانو او موسیٰ علیہ السلام خو تعلیم یافتاو اغلا خو لکل لستل ورطر چی روغ تورات ورکا بس دیرا او بس اغلا کتا امت تبی بیانو دویم فیدہ پکدانا کچر طول قرآن پا یوزل نازل شوئے دا تمام احکام دا دے پابندی فوراً بنا لازم ہوا نو لگ لگے نازل ہو کل با منس فرش شو کل با روجہ فرش شو کل با حج فرش شو کل با زکاة فرش شو لگ لگ حکمنا پا امت بانی رات لل امت تا آسان ہوا دریم فیدہ پا کدارا کہ پیغمبر علیہ السلام تا اور صحابہ کرامو تبا روزانہ دا دے کافر دا طرفنا نوی تکلیفنا رسیدل نو دغی مقابانے چی جبرائیل علیہ السلام برانے اور نوی آیات بے روڑو نو دا تکلیفنا برداشت کول صحابہ کرامو تا پیغمبر علیہ السلام تا آسان شو ذلپی مضبوط شو نثبت به فؤادک اور سلورم وجہ دارا کہ قرآن پاک کے دیر آیاتنا دا کافرانو دا سوال پا جواب کے دا مومنانو دا سوال پا جواب کے دا سوالونو جواب نو چا سوال لا شوی نیو مخ کے جواب کی نو چا سوال با اشو جواب براغے نو پا سوال باندے پا دے جواب با ہر سائل مطمئن شو مسلمانانو تبا پتہ لگے دا کہ اللہ زمن دا حال نہ خبر دے دقا دے اطلاع راکرلا آیاتون دا قرآن دا سیدی بازی کہ حس واقعہ بنوا حسیبی سے جبرائیل علیہ السلام براغے وی اللہ دا حکم کرے اور سا آیاتون دا سیدی کہ مخ کے نس واقعات با پیشو سا حالات با پیشو اور داغ واقعات و دا حالات پا جواب کے با آیات راغے دیتا بے شان نزول وے کہ دا فلانے آیات تے دا دی دا نازلے دو شان دارے کہ مخ کے فلانی سولی تپوسو کو نو جبرائیل اللہ رو لے گا ایدہ سورتا ہوا آیا سورت بقرہ کے یو آیات تے لا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنا ولأمة مؤمنة خیر من مشرکت ولو اعجبتکم دا مشرکان و خضر سر نکاح مکوے لا تنکحوا المشرکات نکاح و سر مکوے ترسو کی ایماندار شوینی ولأمة مؤمنة یووینزا چی مؤمنوی خیر من مشرکت دا مشرکن دیر بہتر را ولو اعجبتکم اگر چستا دیر خوخر و دیر تعجیب اخکاری وینزت خلا دا طول دنیا دا یو بادشاہ لور دا خو مشرک را یو غریب خدت خلا چی مومن را اس دا دے آیات تنازل دو واقعہ سنگا زمان جاہلیت کے مرصد ابن ابی مرصد غنوی جو صحابی لے دا جاہلیت پا زمانہ کے اور ناقل میں یو خضا و غیر خوخوا تعلق وسر دا مسلمان دون پس مدینہ منوری طلاب اور دغا عناق میں خضا دا پا مکہ مکرمہ کے پاتے شدہ مرسل غنوی دا سکار دا پارا مکی تلارو نا خض التولی دا نا غیول دعوت ورکو
نہ دیوتا انکار کئی وی زما اوستا پمنس کے اسلام حائل شویری کتغواری نصر پیغمبر علیہ السلام نے اجازت اغوارم نستا سر بنکاح اوکم مدینی منوری تا چی تشریف روڑو دا پیغمبر علیہ السلام نا دا دی خرید نکاح اجازت غواری اور دا خپل منی اظہارم کی چی خواہ میرا اللہ آیات نازل کو چی مشرک را چی ایماندار شوی نینو نکاح و سرمک و دے پلے یوید دکھا دی واقعی تا شان نزول ہوئی سبب نزول ہوتا ہوئی قرآن پاک دا عربو دا قریشو پا جبا باندے اللہ نازل کو او پا دے عربو کی مختلف جبے چلے دلے عربی جبے وی خو مختلف وی نو بعض الفاظ بعض قومونو تا و قبیلو تا ویل گرانو نو پیغمبر علیہ السلام اللہ تا سوالو کو کہ امت تنے پیو قراءت باندے حکم دے اجازتوں کا کہ زیاد شی دوی تگران را وی جبرائیل علیہ السلام راغے وی پدو قراءت وی پدو حرفو وی بخن غوارم او مافی غوارم زما امت کمزور طاقت نلری جبرائیل بیارا گئے وی پدرے و حرف دے وی نو دا سوال بکے دو تر اوو پورے و رسید وی پا اوو حرف دے وی دا دے اوو حرف نا مراد اوو قراءتو ندی نو پا اوو قراءتو نا اجازت اوشو زمان پختو دا نو 400 پختو کی وی خزا پا دا بل دے خلق وی شزا نہ شزا او خزا دا دوار یو شیری خوص آغا چکن دے کہ شزا وی اغی تے خزا وی دما پی جبا نوڑی او کتے دے چاہتے ہیں چی شزا وی شم غادت نیو نو بس خزا بوائیو نو دا دوار مطلب کو یوری وغا تلفظ جدا جدا دے نو دا شانتے دا دے عربو مختلفو علاقو مختلفو قبیلو جبا کی لگ لگ فرقو اگر لگ لگ فرق دا پارا اللہ اجازتو کی چک پا کم طریقہ ویلشنو اوایا پا دی اوو طریقو یوایا نو دا اوو طریقو اللہ پاک اجازت اکو او بیا دا دی اوو طریقو دا پارا قاریان اگوی دمرا محنت کری چی پا طول دنیا کی وہ قراءت سچ دلسو قراءت و قاریان پیدا شوی دی او خواری کئی مختلف انداز کی وی لکی گی دے دے پورے بس دی اور نور بیا دا قرآن پاک سنگا لکلی کی دا کتاب تے سنگا جوڑ شو دا خبر با انشاءاللہ گیش